دا کای مې هم نه پای هم بازار کې نه خو بازار کې نه در در نه نه کنه هم دا او دا کوم خاص کسر هم خلک سي د دې خو بنسو حق شعري خو دي کنه دا اخي خو لستني یو یو دا هم خاص کول سم د دې دم له وو کای مې سوچ کای مې سوچ بس نه کاندې دا یعنی د کوستان دا کای مې هم نه پای هم بازار کې نه خو بازار کې نه در در نه نه کنه دارم خاطر کردم سلام بودم به او کارم است که کارم است بازی کندی داریم به کردستان.